دته چې داسې تورې سترګې هر محفل کې خاندي. دغه د ښې ورځې دعا هم درته ما کړې ده. مونږ خو که مینه کړې تش مو په دروغو کړې، په صداقت مو د ژوندون هره ګناه کړې ده. مونږ د خپل کلي د شپېلۍ او ستار خلک مړه کړل. مونږ د خپل ژوند سره سلو یې ناروا کړل.